زما ظهیر صاحب دا مسافر را پاره یو غزل ډاله کا په خوږ آواز او په طرز ماشاءالله ستاسو خو آواز هم ښکلی دی. بالکل ولې نه مسافر خو زموږ وروڼه دي زموږ ملګري دي او د مسافر دپاره په خامخا یو شعر ډاله کړم هم د مسافرۍ په باره کې. زمان لری مسافر بچیا زمان لری مسافر بچیا ستړې ستومانا او نهر بچیا زړه رال دی غمونو او خوړلو چرت بگر زدر پدر بچیا زمان لری مسافر بچیا